ښوونه او روزنه په خپل کور کې ښوونه او روزنه په خپل کور کې خپرونه د پکتیکا د پوهنې ریاست د ساینس او ښوونیزې ټکنالوژي مدیریت له لوري وړاندې کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د 11 ټولګي اووم درس ته. په تېر درس کې موږ تاسې پارابولا وویله. نننی درس مو های پارابولا ده. های پارابولا څه شی ده؟ های پارابولا یو هندسي شکل ده. دا هندسي شکل په اصل کې دوه پارابولاګانې لري. مثال په دې ډول دا شکل پروت ده. دغه شکل ته های پارابولا ویل کیږي. خو های پارابولا څنګه تعریفوو؟ های پارابولا څه شی ده؟ های پارابولا څه ده؟ های پارابولا هغه هندسي شکل ده چې د محیط ټولې نقطې د دوه مشخصو نقطو له تفاضل څخه مساوي فاصله ولري. مثلا دلته دوه مشخصې نقطې دي چې دغه مشخصو نقطو ته د های پارابولا محراکونه ویل کیږي. یو اف او یو اف زبر ده. که چیرته د محیط یوه نقطه د ام نقطه فرض کړم، اوس دا ام به څه شی وي؟ ام به د ام فاصله چې ده اف ام دا فاصله او اف زبر ام او اف ام دا فاصله که چیرته یو له بل څخه منفي کړو، دا به خامخا دوه ای، یعنی د دغو دواړو د راسونو ترمنځ دا فاصله چې ده دا دوه ای ده. دا دوه ای به پوره کوي. یعنی اف زبر ام فاصله منفي اف ام فاصله دا به دوه ای وي. دوه ای کومه فاصله ده؟ د دوو های پارابولاګانو د راسونو ترمنځ چې کومه فاصله واقع ده هغه دوه ای فاصله ده چې دغه ته لکه بیضوي کې چې مو ویل اوږد قطر ویل کیږي. های پارابولا چې دلته په دوه حالتونو کې شتون لري. لومړی دا چې که چیرته یوه ضایع د مرکز یې یوه ضایع کمیاتو په مبدا کې راغی، او دوهم دا چې که د وضایع کمیاتو په مبدا کې نه و، په یوه اختیاري نقطه کې و. همداشان که چیرته د محراکي محور د اکس محور و او یا د وای محور و. مثال راځم د لومړی حالت کې یوه های پارابولا لیکم چې د هغې مرکز ده. دا مرکز یې په د وضایع کمیاتو مبدا ده. د وضایع کمیاتو مبدا ده. دا افقي محور اکس زبر او دا هم عمودي محور وای زبر. دلته د وضایع کمیاتو مبدا ده 0 او 0 نقطه ده. په دغه کې د یوې های پارابولا مرکز ده. نو د دغه مرکز څخه به د راسونه مساوي فاصلې لري. مثال یو راس دلته واقع ده او دوهم راس یې ده. مثال هغه په دې نقطه کې واقع ده، په دغه نقطه کې واقع ده. اوس د های پارابولا په دې شکل راکول سوې ده. دلته یې یو محراک ده او دلته یې دوهم محراک ده. که چیرته دغه راس د ای په اندازه لرې و، د ای په اندازه، نو دا به هم د ای په اندازه لري، خو یو مثبت او بل به یې څوړي منفي به وي. مثال دا نقطه د راس اوله نقطه ده، د ای او د 0 نقطه ده. همداشان دا د راس دوهمه نقطه ده یا دوهم راس ده، د منفي ای او د 0 نقطه ده. او یو محراک د اکس محور دلته او بل هم کیڼې خواته وجود لري. که چیرته د محراک پورې فاصله په سی سره وښیم، نو محراکي فاصله به یې په سی او 0 او دا خوا فاصله به یې په منفي سی او 0 کې وي. نو پارابولا دوه محراکونه لري. همداشان 4 راسونه لري. یو دوه راسونه چې دي حقیقي او دوه چې دي فرعي راسونه لري. مثال یو د بي راس ده چې هغه په 0 او په بي کې، او بل هم بي زبر راس ده چې هغه په 0 او منفي بي کې وجود لري. ای زبر ته د پارابولا اوږد قطر ویل کیږي. اوږد قطر چې دا باید 2 ای وي، یعنی 2 وارې ای، او
بی زبر چې ده د های پارابولا چې ده لنډ قطر ده، لنډ قطر چې دا عبارت له دوه پی څخه ده. او اف زبر چې ده دا محراقي فاصله یې ده، محراقي فاصله چې دا دوه سی ده، دوه سی له دوه سی سره مساوي ده. د دوی ترمنځ رابطه چې ده تر ټولو لوی عدد سی ده، نو د سی مربع مساوي ده له د پیثاغورس د قضیې له مخې سی مربع مساوي ده له ای مربع او جمع بی مربع سره. د په های پارابولا چې ده، های پارابولا چې ده عین المرکزیت لري او عین المرکزیت یې سی تقسیم په ای ده. څرنګه چې سی د ای څخه لوی عدد ده نو عین المرکزیت یې باید همیش له یو. راځو یو مثال ته. مثال یوه پارابولا ده، هغه په دې شکل راکول سوې ده چې د هغې عین المرکزیت دا مساوي ده له، دا مساوي ده له 5 تقسیم په 4 سره، 5 تقسیم په 4 ده. تاسو د دغه های پارابولا اوږد قطر، لنډ قطر، محراقي فاصله او محراقي فاصله پیدا کړئ. همداشان د راسونو او محراقونو مختصات یې ولیکئ، او محراقونو مختصات یې ولیکئ، مختصات یې ولیکئ. یوه های پارابولا، د های پارابولا عین المرکزیت راکول سوی ده، عین المرکزیت یې 5 تقسیم په 4 ده. اوږد قطر، همداشان لنډ قطر، محراقي فاصله، د راسونو مختصات او د محراقونو مختصات یې پیدا کړئ. د دې لپاره چې دا پیدا کړو، څرنګه چې ای د ای اوس راکول سوې ده، ای مساوي ده له 5 تقسیم په 4 سره، او ای فرمول چې ده دا سی تقسیم په ای ده، نو په اصل کې سی مساوي ده له 5 او ای مساوي ده له 4 سره. اوس اوږد قطر موږ مخکې ویلي وو چې دا عبارت له 2 ای څخه ده، نو دا مساوي ده له 2 ضرب ای. ای څو ده؟ 4، نو 2 وارد 4 8، د ای قیمت 4 ده. نو اوږد قطر د دغه های پارابولا 8 واحده ده. او لنډ قطر یې څومره ده؟ څرنګه چې لنډ قطر موږ ویلي وو چې دا عبارت ده له 2 بي څخه، او بي وجود نه لري. او محراقي فاصله مو ویلې وه چې دا عبارت ده له 2 سی سره، او سی وجود لري چې 2 وارې 5 عبارت ده له 10، نو سی 5 ده، نو دا 10 واحده یې محراقي فاصله ده. خو لنډ قطر فاصله چې پیدا کوو، د دوی ترمنځ فرمول ویلی و چې سی مربع مساوي ده له ای مربع جمع بي مربع سره، نو سی مربع مساوي ده له ای مربع او جمع بي مربع سره. اوس ورکه بي ده، نو بي مربع مساوي ده له سی مربع منفي ای مربع سره. څرنګه چې بي مربع مساوي ده سی مربع، سی 5 ده، نو 5 مربع 25 منفي ای مربع، ای 4 ده، 4 مربع 14 مساوي ده له 9 سره. که چېرته دواړه خواوې تر جذر لاندې ونیسو، نو بي به مساوي سي له مثبت منفي 3 سره، یعنې بي 3 واحده ده. نو دا به سي 2 وارې 3 مساوي ده له 6 سره، نو لنډ قطر یې 6 واحده ده. اوس راځو د راسونو مختصات یې پیدا کړئ او د محراقونو مختصات یې پیدا کړئ. لومړی دلته محور ضرور ده. که چېرته فرضاً دا د ایکس محور و، هغه نقطې به د ایکس محور باندې لیکئ، او که د وای محور و، دا محراقونه به یې وای محور ته اړوئ. مثال اوس دا د ایکس محور باندې دا معادله د ایکس محور باندې شتون لري، نو راسونه یو راس یې د ای راس ته سي ای او 0 کې و، نو یو راس به ای د ای قیمت 4 ده، نو 4 او 0 کې، او دوهم ای زبر دوهم راس ده منفي ای او 0 کې ده، نو ای زبر دوهم راس ده منفي 4 او 0 کې ده. دوهم دا خو اصلي راسونه سو. دوهم دوه فرعي راسونه لري چې یو بي ده، بي مساوي ده له 0 او بي، او بي زبر مساوي ده له 0 او منفي بي سره. څرنګه چې اوس بي راسي ده 0، د بي قیمت 3 ده، د بي قیمت 3، نو 0 او 3 او همداشان بي زبر سي ده
په 0 او -3 کې ده. او محراکي فاصلې چې دي یو د اف فاصله چې ده په سی او 0 کې او دوهمه اف ضربت چې ده په سی او 0 کې ده. د سی قیمتونه راکول شوي دي. د سی قیمت چې ده یو 5 ده، نو دا په 5 او 0 کې یو مختصات او اف زبر دوهم مختصات چې دي -5 او په 0 کې دي. اوس راځو یو دوهم مثال ورباندې حل کوو. د یوې هایپربولا هغه چې دی د راسونو مختصات چې دي د یوه راس د اصلي راس مختصات چې یې داسې دی. دا مثال 8 او 0 او د بل راس فرعي یو فرعي راس سره کړی د هغه مختصات چې دي په 0 او 6 کې دي. تاسو د دغه هایپربولا اوږد قطر پیدا کړئ چې څومره ده، لنډ قطر یې پیدا کړئ چې څومره ده، محراکي فاصله یې پیدا کړئ چې څومره ده، او همدا شان د دغه هایپربولا عین المرکزیت پیدا کړئ چې څو واحده ده. د دې لپاره چې حل کوو، اوس موږ ته دوه راسونه راکول شوي دي، یو اصلي راس ده او بل فرعي ده. نو اصلي راس چې ده داسې ده په A او په 0 کې، او فرعي راس یې ده دا په 0 او په P کې ده. نو اوږد قطر موږ تاسې قیمتونه د اوږد قطر لپاره ویلي وو چې دا عبارت ده له 2A څخه. څرنګه چې د A قیمت 8 ده، نو دا عبارت ده له 2 وارې 8، دا عبارت ده له 14 سره. نو د دغه هایپربولا اوږد قطر 14 واحده ده. لنډ قطر یې څومره ده؟ لنډ قطر یې 2B ده. نو څرنګه چې B قیمت 6 ده، نو 2 وارې 6 مساوي ده له 12 سره. نو لنډ قطر یې 12 واحده ده. محراکي فاصله یې څومره ده؟ محراکي فاصله زموږ تاسو د فرمول له مخې دا عبارت وه له 2C سره. څرنګه چې اوس د C قیمت وجود نه لري، او د C لپاره فرمول موږ په دې ډول ویلی وو چې C مربع مساوي ده له A مربع جمع B مربع سره. C مربع مساوي ده A مربع. د A قیمت 8 ده، نو 8 مربع او جمع B مربع. د B قیمت چې ده 6 ده، نو 6 مربع دا مساوي ده 8 مربع 4 جمع 6 مربع 14 4 او 14 عبارت ده له سل څخه. که دواړه خواوې تر جذر لاندې ونیسو، نو د C قیمت چې ده دا عبارت له 10 څخه ده. نو C 10 واحده ده. نو دا عبارت ده له 2 وارې 10 عبارت ده له 6 څخه. نو د دغه چې ده محراکي فاصله یې 6 واحده ده. او عین المرکزیت څومره ده؟ عین المرکزیت لپاره موږ فرمول ویلی وو چې C تقسیم په A باندې ده. نو دا عبارت ده له C تقسیم په A، چې دا عبارت ده له C. د C قیمت 10 او د A قیمت 8 ده. یا که اختصار کو دا په 2 باندې 15 او دا په 2 باندې 4، نو دا عبارت ده له 15 تقسیم په 4 سره، یا 15 په 4 ده. همداشان یعنی د A قیمت 15 په 4 ده. کولی شو په اشاري ډول باندې وښایاستئ. 15 په 4 باندې وویشئ، 15 تقسیم په 4، یو وارې 4 هغه 4 پاتې سو یو نه رسېږي، 0 ورکوو، اشاره پورته کوو. 10 په 4 2 2 وارې 4 8 پاتې سو 2 نه رسېږي، 0 ورکوو 5. یعنی عین المرکزیت یا ای مساوي ده له 1.25 سره. څرنګه چې موږ ویلي وو چې عین المرکزیت باید همیش له 1 څخه لوی وو، نو اوس څرنګه چې عین المرکزیت له 1 څخه لوی سو، نو دا هایپربولا صحیح ده. یعنی دا راسونه صحیح راکول شوي دي. زموږ تاسې د نن ورځې درس همدومره و. والسلام علیکم ورحمة الله.